السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو د الله نه امید دی چې تاسو به روغ جوړی او خاد او آباد به الله مروغ جوړ خاد او آباد لره. ملګرو نن مستاسو په خدمت کې یو بل بهترین ډالۍ او تحفه راوړي چې هغه فضائل د سورۃ الکهف دي. په قرآن مجید کې یو سورۃ راځي سورۃ الکهف، د هغې په صحیح احادیثو کې سو فضائل راغلي چې د هغې نه یو درې نن زه ستاسو وړاندې ذکر کوم. لومړی فضیلت دا دی چې چا د دغې صورت 10 آیاتونه یاد کړل، نو دا سړی به د دجال د فتنې نه په امن و اماني، دی به د دجال د فتنې نه بچ کیږي. حدیث د ابو الدرداء رضی الله عنه کې راځي و ان النبي صلی الله علیه وسلم قال وی نبی علیہ الصلاة والسلام فرمائلی دی من حفظ 10 آیات من اول سورة الکهف عصم من الدجال. وی چاچی د سورة الکهف اولنی 10 آیاتون یاد کرل وی دی با د دجال د فتنینا پا امن و امانی او محفوظ بی بچ بی. دا حدیث امام مسلم رحمه اللہ پا خپل کتاب صحیح کی ذکر کرے او په کتاب دی کتاب صلاة المسافرین و قصرها، او باب دی باب فضل سورة الکهف و آیت الکرسی، او د حدیث نمبر دی 809 نمبر. بل روایت کی داسی رازی وی چاچی د دی صورت اولنی 3 آیاتونه اولستل نوی دا سړی با د فتنی د دجال نه محفوظی. لکه حدیث دا حدیثم د ابو الدرداء رضی اللہ عنہ منقول لے وی نبی علیہ الصلاة والسلام فرمائلی دی وی من قرأ 3 آیات من اول الکهف عصم من فتنة الدجال. وی چاچی د سورة الکهف اولنی 3 آیاتون اولستل نوی دی بر دجال د فتنین پا امن و امانی، دی بر دجال د فتنین بچ کڑش. دا حدیث او دا روایت امام ترمذی رحمه اللہ پا خپل کتاب سنن کی ذکر کرے او پا ابواب فضائل القرآن کی او باب دے باب ما جاء فی فضل سورة الکهف او دا حدیث نمبر دے 2886. او دا دے حدیث لان دے بیا امام ترمذی رحمه اللہ وی هذا حدیث حسن صحیح، دا حدیث حسن دے او صحیح حدیث دے. بل فضیلت وی چاچی دا سورة الکهف د جمعی پا ورځ باندې اولستو نوی حغلبا د دغی جمعی نوالی تر د بلی جمعی پوری دا سورة کهف نور او رنا بی. لکه حدیث د ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی رازی وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائلی من قرأ سورة الکهف فی یوم الجمعہ اضاء له من النور ما بین الجمعتین. وی چاچی سورة الکهف د جمعی پا ورځ باندې اولستو نو هغه به د دی جمعی او د ورپسې را روانو جمعی په منځ کې دا سورة کهف نور او رڼا وی. دا سورة کهف برده د پاره دا یوه هفته سکی روخانه کوي او دا به ورله رڼا کوي. دا حدیث امام بهقی رحمه الله په خپل کتاب السنن الکبرى کې ذکر کړي او ابواب الهیئة للجمعه کې او باب دے باب ما یعمر به فی لیلة الجمعة ویومها من کثرة الصلاة على رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقراءة سورة الکهف وغیرها. او دا حدیث نمبر دے 5996 نمبر حدیث. او پا الجامع الصغیر کی علامہ البانی رحمہ اللہ دا دی حدیث تصحیح کردی چی دا صحیح حدیث تے او التا پاغ کتاب کی ردی نمبر دے 11416. نو اللہ تعالیٰ دی منگل دا عمل کو توفیق راکی. وصلی اللہ تعالیٰ خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین. والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.